السلام علیکم زه ایملیار ساجد یم تاسو ته ښه راغلاست وایم دا د اډوب افټر ايفيکټ 22مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسو پر ټیکسټ ټایپوګرافي باندې کار کوو یعنی څنګه کولی شو اډوب افټر ايفيکټ کې لیکل وکړو او هغه لیکلو ته په مختلف ډول سره انیمیشنز ورکړو دلته موږ سره مختلف افیکټس دي پریسیډز دي چې د هغه په واسطه موږ کولی شو خسته انیمیشنز خپلو لیکلو ته ورکړو او جوړ کړو نو که تاسو چینل نوي سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کږئ کوشش کوئ ویډیوګانې انلاین ګورئ او زما د ویډیوګانو لینکونه له خپلو ملګرو سره شیر کوئ تر څو زما چینل هم پرمختګ وکړي او ملګري وکولی شي له دغه درسونو څخه برخمن شي نو ځو او خپل درس شروع کوو نو دلته ما یو کمپوزیشن اخیستی ساده کمپوزیشن دی موږ سره ایچ ډي کې او دغه لسو ثانیو کمپوزیشن دی د ټیکسټ لیکلو لپاره موږ کولی شو رایټ کلیک کړو راشو نیو ته او نیو کې دلته ورته ټیکسټ انتخاب کړو او همدا ډول کولی شو دلته راشو موږ سره ټي چې کوم اپشن دی دا ورته انتخاب کړو او دلته یو کلیک وکړو کلیک کول نه وروسته اوس موږ دلته کولی شو چې خپل لیکل وکړو نو زه ورته لیکم ایس ټیک راځو دا خپل لیکل ترتیبوو کله چې تاسې لیکل وکړئ او بخې ما کیپس لاک آن کړئ کله چې تاسې لیکل وکړئ دغه لیکل ته تاسو کولی شئ مختلف سیټنګز ورکړئ د هغه لپاره تاسو دلته کولی شئ کیریکټر چې کوم اپشن دی موږ سره په دې باندې کلیک کړئ کله چې کلیک کړئ د لیکلو اړوند چې څونه اپشنونه موږ سره موجود وي هغه به دلته موږ سره شو کیږي او که چیرته دا تاسو دلته نه شو کیږي تاسو کولی شئ وینډو ته راشئ او وینډو کې دې ساحې سره تاسو کولی شئ کیریکټر په نوم چې کوم موږ سره اپشن دی دا ورته آن کړئ که دې ته ټیک مارک ولګوئ دا به دلته سره شو شي فکر نه کوم د دې ټولو تشریح کولو ضرورت به وي ځکه دا ټول همدغه ټیکسټ پورې مربوط کارونه دي که تاسې خپله دغه ویلیوز چینج کړئ بدل یې کړئ نو تاسو له به دلته افیکټ معلومیږي او تاسو به پوهېږئ دا اپشنونه د څه لپاره دي که بیا هم تاسې سره څه ستونزه وي نو کمنټ پرېږدئ زه به بیا وګورم او په دې باندې به جدا ویډیو تیار کړم نو له دې ساحې څخه کولی شو موږ فنډ غټ کړو لږ دا فنډ نور هم زه غټوم او یا یې وړوکی کوم او دلته راځو زه ورته کلر انتخابوم او کلر نه وروسته دلته یو فنډ ټوله بدلو زه راځم دلته یو انګلیش فنډ ټوله نری غوندې ښایسته غوندې انتخابوم مثال ورته دا یو انتخابوم او اوس یې لږ ذره زیات غټوو ښه اوس چې کله راشو مونږه لیکل مونږ وکړه لیکلو کولو سره وروسته دلته مونږ سره یو لایر جوړېږي او چې کله د دې لایر پراپرټیز ته راشو دلته مونږ سره دوه خبرې دي یو مونږ سره ټیکسټ دی بل ټرانسفرم دی ټرانسفرم سره مونږ ټول بلد یو ځکه مونږ په دې باندې ډېر کار کړی دی راځو ټیکسټ خلاصوو چې کله مونږ دلته ټیکسټ پراپرټیز خلاص کړو نو دلته مونږ سره یو څه اپشنونه دي سورس ټیکسټ دی مونږ سره پات اپشنز دي او همدغسې مونږ سره مور اپشنز دي دلته مونږ سره انیمیټ دی مختلف اپشنونه دي چې د دې په واسطه مونږ کولی شو ټیکسټ ته انیمیشن ورکړو په دې باندې به مونږ په ډېر ښه ډول سره په نورو ویډیوګانو کې کار کوو فی الحال راځو ټیکسټ سورس ته که چېرته زه راشم د دې موخې ته کې فریم آن کړم او ورته ووایم چې کله زمونږ دغه هیډ یوې ثانیې ته راغله له هغه نور سره د ډبل کلیک کوم او راځم لیکل بدلوم مثال ورته ولیکم چې سبسکرایب دا مې ورته ولیکه لیکلو نه وروسته زه راځم د دې رنګ هم بدلوم اوس چې کله مونږ دغه ویډیو پلی کړو نو تر دې ساحې پورې به مونږ سره چې کوم ایس ټیک دی دا به شو کېږي او چې کله بیا زموږ هیډ دی کې فریم ته راځي نو دا به بدلېږي تاسې ګورئ دې پورې به مونږ سره ایس ټیک کې له دې وروسته به مونږ سره دا بدل شي همدا ډول که چېرته زه راشم د بل سیکنډ ته او دلته ورته وایم چې بیا دا مونږ سره ته واړو په پښتو باندې نو دا ما پښتو ورته ولیکه او بخیر دلته ای به ورکړو له هغه نه وروسته راځو او دې ته هم زه کلر بدلوم دا کلر مې ورله ورکړو اوس چې کله زموږ هیډ دلته وي نو موږ سره به ایس ټیک وي چې کله هیډ دې کې فریم ته راځي دا به سبسکرایب شي او چې کله دې ته راځي دا به موږ سره پښتو شي نو په دې ډول تاسو کولی شئ مختلف ټیکسټ ورکړئ او د وخت په بدلېدو سره به هغه بدلېږي که چېرته تاسو غواړئ پات ته په کتلو سره ټیکسټ انیمیټ کړئ هغه هم کولی شئ مثال دلته راځم یو پات رسموم دلته مې یو کلیک وکړو دلته راځم دغسې یو شکل رسموم او ورته وایم چې دغه شکل ته په کتلو سره چې همدغسې زموږ ټیکسټ هم انیمیټ شي نو کله مو چې دا رسم کړه رسمولو نه وروسته یو خبر ته خیال ساتئ چې کله هم پات رسموئ نو تاسو سره باید دلته
هماغه لایر انتخاب وي، یعنې دلته اصل کې یو ماسک دی موږ سره. بیا به راشي دلته پات اپشنز ته، دا به خلاص کړئ، دلته موږ سره نن وي او د نن په ځای به هماغه ماسک انتخابوئ چې کوم ته په کتلو تاسې خپل لیکل جوړول غواړئ. مثال زه ماسک 1 انتخابوم، نو تاسې به ګورئ چې زموږ هغه لیکل دې کرښې ته په کتلو سره تیار شو. او دې سره سم دلته موږ سره یو څه نور اپشنونه راغله چې موږ سره ریورس پات دی، چې کله دا آن کړو دا به د دغه لاندې راځي، او چې کله بیرته آف کړو دا به بیرته موږ سره برځي. همدا ډول موږ سره پریپینډ دی، دا فی الحال پرېږدی، په دې لږ وروسته کار کوو. فورس الاینمنټ دی چې دا ورته آن کړو نو د ټول پات ته په کتلو سره به زموږ دغه ټکسټ اډجسټمنټ کېږي، جسټیفای کېږي. همدا ډول موږ سره فرست مرجن دی. فرست مرجن زه دا کریکټر بندوم، راځم دلته پاراګراف خلاصوم. که چېرته تاسو سره پاراګراف هم دلته نه شو کېږي نو تاسو کولی شئ انیمیشن ته راشئ، وبخئ وینډو ته راشئ. وینډو کې دلته به تاسو سره خامخا د کوم پاراګراف پر نوم چې دغه د اپشن دی موږ سره، دا به تاسو ورته ټک مارک کړئ، چې کله ټک مارک کړئ دا به تاسو سره دلته شو شي. کله چې دلته موږ سره لیفټ انتخاب وي نو موږ کولی شو فرست مرجن چې کوم دی د دې په واسطه دې ته انیمیشن ورکړو، او لاست مرجن به بیا موږ سره دلته کار نه کوي. خو که چېرته راشو موږ رایټ انتخاب کړو بیا به موږ سره فرست مرجن کار نه کوي، او بیا به موږ سره لاست مرجن لخوا موږ کولی شو دغه ټکسټ انیمیټ کړو. خو که چېرته تاسو غواړئ دواړه تاسو سره کار وکړي نو بیا تاسو کولی شئ سنټر انتخاب کړئ. کله چې سنټر انتخاب وي بیا تاسو کولی شئ د فرست مرجن له لارې هم دا انیمیټ کړئ، او د لاست مرجن له لارې هم کولی شئ دا انیمیټ کړئ. لاست مرجن عموما که موږ پښتو لیکلو کړو نو کولی شو د پښتو لیکلو لپاره دا استعمال کړو. ښه، زه اوس راځم داسې یو انیمیشن جوړوم. دا فی الحال زه زیرو کوم. انیمیشن جوړول ته داسې یو انیمیشن جوړو چې له دې ساحې نه به زموږ ټکس داسې راځي او داسې به ځي. نو د هغه لپاره زه راځم زموږ دغه فرست مرجن چې دی دا په د دې په واسطه د خپل لیکل بیخي له فریم څخه وباسو. دا مو چې کله وویسته را به شو کې فریم به آن کړو، ته وایو چې کله له خیره سره 2 سکند ته راځي او یا هم فرست سکند ته راځي نو دا د دغسې دې ساحې نه ووځي او همدغسې د مخکې لاړ شي. اوس چې کله مونږ خپل ویډیو پلی کړو دلته راځم زمونږ به همدغومره ساحه هم پس وي، نو که ان پرس کوم ان سره به زمونږ ورک ایریا چې ده هغه به دې ساحې پورې وټاکل شي. اوس چې کله مونږ خپل ویډیو پلی کړو نو تاسې ګوره چې هغه ټکس به په دې ډول مونږ سره انیمیټ کېږي. د دې لپاره چې دا مونږ سره تیز انیمیټ کېږي نو تاسو کولی شئ دې لپاره دلته موشن بلر آن کړئ او دې لایر ته هم موشن بلر آن کړئ. نو یوه ثانیه ډېره کمه ده، زه راځم دا 2 ثانیو ته اړوم تر څو لږ سلو انیمیټ شي. او مونږ ویلی وو چې څونه مونږ دغه کې فریم منځ کې فاصله ډېره وو دا به سلو انیمیټ کېږي، نو دا ما کې فریم مخکې راوستو. اوس به تاسې ګورئ چې مونږ سره دغه ټکس سلو انیمیټ کېږي او به موشن بلر یې هم اخیستی دی. نو په دې ډول تاسو کولی شئ چې دغه خپل ټکسټ انیمیټ کړئ. همدا ډول که زه راشم یو بل پات رسم کړم، مثال سرکل دا زه سرکل اخلم او دلته راځم یو سرکل ډرا کوم یې رسموم. اوس راځو ورته وایو چې زموږ ټکس د سرکل ته په کتلو سره راشي نو موږ دلته راځو بیا هم پات ته او پات دلته ماسک 1 په ځای ماسک 2 انتخابوم. نو تاسې ګوره زموږ ټکسټ اوس ماسک 2 ته په کتلو سره جوړ شو او اوس به زموږ ټکس هم د ماسک 2 ته په کتلو سره تاویږي او انیمیټ کېږي به. ښه، پریپینډ موږ سره څه کار کوي؟ که چېرته زه دا آف کړم نو تاسې به ګورو چې زموږ ټکسټ یا زموږ چې کوم لیکل دی هغه به همیشه په مستقیم یعنې ولاړ به وي، یعنې دې کوم شکل دی دې شکل ته په کتلو سره به نه اډجسټمنټ کېږي. نو دا به تاسې دلته آن ساتئ تر څو همدې شکل ته په کتلو سره هغه ځان جوړ کړي. ها، د دې نه علاوه دلته موږ سره تیار موجود افیکټس هم شته چې موږ کولی شو د هغه په واسطه خپل ټکسټ انیمیټ کړو. نو د هغه لپاره زه راځم دلته موږ سره د افیکټس اینډ پریسیټ په نامه باندې موږ یو پینل دی، دا هم که چېرته تاسو سره موجود نه وي تاسې کولی شئ دلته وینډو ته راشئ او له دې ساحې څخه دا ټیک مارک آن کړئ نو تاسو سره به دلته شو کېږي. افیکټس اینډ پریسیټس به خلاص کړئ او دلته به موږ سره لومړنی چې کوم اپشن د انیمیشن پریسیټس دې له به ډېر خیال ساتئ چې غلط نه شي. انیمیشن پریسیټس به دلته خلاص کړئ او دې کې به راشي دلته موږ سره ټکسټ په نوم باندې یو فولډر دی دا به خلاص کړئ. دلته موږ سره ډېر زیات تیار جوړ شوي انیمیشن دي چې موږ کولی شو ترې کار واخلو. دا هر یو بیل بیل فولډر دی او د هر یو فولډر کې موږ سره ډېر زیات انیمیشن دي. دا تاسې ګورئ دا موږ سره ډېر زیات دي. یوازې 3D فولډر ما تاسو ته خلاص وکړ. دلته راشم زه بلر خلاص کړم، دلته ګورئ موږ سره موجود دی. که زه راشم انیمیشن اوټ خلاص کړم دا دلته موږ سره ډېر زیات دی، موږ کولی شو د دې څخه کار واخلو. نو زه راځم دلته
افیکټ راخلم او ټکست باندې ډراپ کوم. اوس چې کله زه ویډیو پلی کړم تاسو ګورئ چې موږ سره دغسې یو انیمیشن جوړ شوی دی. او یا زه هم راځم یو بل انتخابوم هغه راوړلم دلته ډراپ کوم. ډراپ کول نه وروسته تاسو ګورئ چې موږ سره په دا ډول یو انیمیشن کریټ شو. اوس موضوع دا چې موږ څنګه باید دا وکتلی شو چې دلته موږ سره کوم ډول انیمیشنز دي تر څو هغه ته په کتلو سره موږ یو خوښ کړو استعمال کړو، ځکه دلته خو ډېر زیات دي، هر یو چې موږ ټس کوو او یې ګورو وخت ډېر ځای نیسي. نو د هغه لپاره تاسې کولی شئ خپل براوزر ته راشئ. براوزر کې به تاسې ګوګل خلاص کړئ. ګوګل کې به تاسې ورته ولیکئ ټکسټ انیمیشن پریسیډ افټر ګیلري افټر افیکټ. دا ما مخکې سرچ کړی دی، دغه لیکل به تاسې وکړئ، دا به تاسې سرچ کړئ. کله چې دا تاسې سرچ کړئ نو تاسو سره به دغسې لینکونه راځي او دغه لومړنی لینک چې تاسو سره دی افټر افیکټس ټکسټ انیمیشن پریسیډز پریویو ګیلري، دا به تاسې خلاص کړئ. کله مو چې خلاص کړو دغسې یو بلاک ستاسو ته خلاصېږي. دلته به لاندې راشئ، هلته افټر افیکټ کې چې موږ سره کوم فولډرونه دي هماغسې په عینا شکل په عینا نوم باندې څه چې هلته دي هغه ته په کتلو سره ټول دلته موږ سره موجود دي او موږ کولی شو یو پریویو کړو. مثال د موږ سره 3D ټکس موجود و، نو دا چې موږ خلاص کړو تاسو ګورئ د ټول انیمیشنز موجود دي. اوس چې هر یو ستاسو خوښ وي تاسو کولی شئ هغه هلته راواخلئ، په خپل کوم ټکس چې تاسو لیکلی هغه ته ورکړئ. مثال زه دلته یو انتخابوم، موږ سره دا یو دی، زه دا انتخابوم. دلته ګوره سوینګ اراوند ان پات دی، نو دلته به راشو افټر افیکټ ته. افټر افیکټ کې به دلته تاسې ګورئ موږ سره 3D ټکس په نوم باندې هغه فولډر شته، دا به خلاص کړئ. او سوینګ اراوند چې کوم موږ سره دغه و دا ګوره دلته موږ سره موجود دی، سوینګ اراوند ان پات. دا به راواخلئ او بخې خپل دغه کوم هیډ چې دا به دلته سرته راولئ، دا به راواخلئ او دلته ټکس باندې به ډراپ کړئ. اوس ګوره چې کله موږ ویډیو پلی کړو هماغه انیمیشن چې هلته موجود و هغه دلته موږ سره شو کېږي. او یا هم تاسې ضرورت نشته چې هغه هلته ولټوئ. مثال زه راځم یو بل خلاصوم، بلر خلاصوم او دلته ګورو چې موږ سره کوم انیمیشنز دي له هغه نه کار اخلو. مثال زه ورته وایم چې دا یو انتخابوم، دا زما په کار ده. دلته صرف تاسو کولی شئ دا نوم دلته ورته انتخاب کړئ. کله مو چې انتخاب کړو رایټ به کلیک کړئ، کاپي کړئ، او یا هم کولی شئ کیبورډ کې کنټرول سی باندې دا کاپي کړئ او بیا به راشئ خپل افټر افیکټ ته. افټر افیکټ کې به بیا تاسو هماغه بلر فولډر پیدا کوئ. پیدا کولو ته ضرورت نشته، دلته موږ سره سرچ شته بره. دلته به تاسو کنټرول وی پرس کې هغه به دلته راشي او کوم یو افیکټ چې هغه به دلته موږ سره شو شي. خپل هیډ به دلته سرته راولي، یا هغه ساحه کې به یې راولئ کومه ساحه کې چې تاسو دغه افیکټ اپلی کول غواړئ. دغه کوم افیکټ چې دا به راواخلي او دلته ټکس باندې به ډراپ کړئ. اوس یو تاسو وګورئ هماغه کوم چې هلته موږ کتلی او په هماغه ډول به دلته موږ سره دغه انیمیشن کریټ شوی وي. نو دا موږ سره ټایپوګرافي وه، دې کې نور کارونه هم شته چې پر هغه باندې به په نورو ویډیوګانو کې کار کوو. خدای دې وکړي چې تاسو دا دلچسپه واوسي، یو څه پرې پوه شوي اوسئ. که بیا هم څه ستونزه وي یا څه پوښتنه وي تاسو کولی شئ ما نه کمنټ کې وکړئ او زه به تاسو ته جواب درکوم. تر بیا چې راځم تاسې په خدای سپارم، ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.